بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع کوم پنند اللہ تعالی چڈیر مہربان اور رحم کون کے ذات تے پدیس سات پدی امید مانی وجہ تاسو برو جوڑ تو جن خوش ہو کی وے زے مطلب ظاہر شاہ نندر سردار رٹ کلی ولی باغ ڈسٹرکٹ 400 دینہ دوستو مخاطب مولانا قاری صاحب فاسر نندر غی اڈیر پر خصوصی بیان مانی قاری صاحب نم ٹیم او سہول دا خپل پروگرام کے سلام و ہرکلی وے وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ قاری صاحب ساسو یو جہان مننه چرالی زمنګ دی پیش تو دا کم زمنګ می ول بتا سو ګور تا سو بوري دوی ته چکم دی اصلاحی بیان چکم دی بارے کې موږ راغلی ورومله چکم دی د اختر را روان دی فایرینګ بارے کې زمنګ ډیر مرګری بیا را فایرینګ کې د دې په خبره سره یو سو خبرې وکړي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم اول نمبر خدا چې الله جل جلاله په انسان کې او بیا خاص کر مسلمان کې دا کم جذبه او دا کم روب او دبدبی هدا به کفارو خلاف استعمال نو دا ڈس او دا مردکی او دا تمانچه او دا ټوپک دا الله جل شانه هتیار پیدا کړی دا به کفارو خلاف استعمالی یو سړی په مخ تزمکه باندې فساد کوي شر خوري مسلمان به حیی کوي به عزتی کوي داغه مطابق به استعمالیږي او کدا سي نوي نو اسی او ای فایرنګ کول دا په اسلام کې بالکل منع دی یو خو اسراف دی لشلو پای باندې کلتوس اغستل بیا سی اوا کېلو زولی دویم دا چې اسراف د فاسا تب پډس باندې ستاسو خوشحالي وشي او د انسان کړه دا مړ د کې فریوزي دا غ پلار به مړ شي دا غ دنیا به ورانه کی دا غ جنت په پیو لګي چې هغه مور دا او بیا وا چې کم دی فاغه باندې دا خوشحالي دا سه خپګان چې دا غ ټول مرد زړه هغه درد سبب به وګرځي او دا سه نورم ډیر ته کېدلې شي چې بچي به پیو لګي دا هغه خلق د لری لری نه اختر شپیل کور ته راځي او هغه به ته د کوره د اختر شپیل اسپتال ته ولیږي نو په کار دی چې هر یو انسان د دې سیزنو نه ځان وساتي دغه پیسې را واخلي غریب مسکین لی ورکړي چې د اختر په خوشحالو کې موږ سره شریک شي ډیره مننه قاری صاحب ډیر خسته بیان مو کړ دې نه بعد رځو زموږ زیات تر ملګري چې کوم دي یا کلیوال یا مسافر ملګري دي خپل منځ کې لکه روغ چې کوم دي ختم شوي وي پروانو بدلې شوي وي دوی ته څه پیغام ورکول غواړي تاسو اول نمبر خو اللہ جل شانو فرمائی چې انما المؤمنون اخوا مسلمان د مسلمان رور دی او نبی علیہ الصلات والسلام فرمائی چې المسلم اخو المسلم مسلمان د مسلمان رور دی او بیا نبی علیہ الصلات والسلام یو خسته مثال په حدیث مبارک کې ذکر کړی دی چې د ټولو مسلمانانو مثال د یو جسد دی نو چې کله په بدن کې لاس ته تکلیفی نو ټول بدن ته به تکلیفی نو چې کله خپې ته تکلیفی نو ټول بدن ته به تکلیف نو د یو مسلمان د بل مسلمان سره ورانه نبی علیہ الصلات والسلام فرمایي لا یحل لمؤمن ان یهجر اهاه فوق ثلاث لیال دی یو مسلمان د فردا حلال نه دی یعنی حرام دی چې د بل مسلمان سره درې ورځونه چې کم دین ورانه واړی بل په دغه ورځو کې احادیث مبارکو کې مولا مو ذکر کړی دی چې د اختر پورس د هر انسان عمل الله تخیجی او د هغه انسان عمل بو ته جی او دا اللہ پا دربار کے بقابل قبول نہیں چھ دا قبل مسلمان سر اورا نہیں نو دی سیزن و منگ دیر زیاد خیال ساتو دی کے چھ کم دا انسان کے بیا حسد را پیدا شی دا اوران سر حسد دا انسان نی کئی سیزی نو چھ دا دری ورزن و سلور ورزن و واوڑی نو حسد نبی علیہ السلام پرمائی چھ دا سی نی کئی سیزی چھ بالکل اچ خشاک تلے سڑے اوخی سړی درې ورځې ورانی د سلو کالو نیکۍ په درې ورځو کې سوځي په یو ورځ کې سوځي یو ګنټه کې سوځي نو انسان له صبر کول فکر دی او ټیم کې ملګری تیزه خبرو کې ستغه خبرو کې نو هغه برداشت کول فکر دی کده مشر خبرې د پلار په شانې برداشت کی کده امزول خبرې د رور په تورې برداشت کی کده کشر خبرې د خپل رور د کشر په تورې برداشت کی او په دې معمولی تو مې باندې چې کم دینو خپل زندگی نه خرابوي ډیر مننه د دینه بال دینه باد رزو بل کو سنت چې یره زموږ پرې گاوند کې غریب خلک وی زیات تر سډیر مسکینان وی د دوی سره د امداد په مرسته باندې تاسو یو سو خبرې وکړي زموږ د مینوالو سره دا غي باره کې به اتیب صاحب زده خبر وکما جی چې نبی علیہ الصلات والسلام برمای چې والله فی عون العبد ما کان العبد فی عون اخیه نبی کریم صلی الله علیه وسلم برمای چې کله یو بنده د بل بنده فکار کې ولګي نو اللہ جل شانہ د دغه انسان په کار کې لګي او بیا زیاتره چې کم دینو زمنګ په چم گاوند کې من خیال وکړو چې په زول فیصله لګو ځان له دوه جوړې فیزار کو ځان له دوه جوړې کفړې کو
چې منگا غریب مسکین لے یو جوڑا ورکو منگ یو جوڑا فیضار غریب مسکین لے واخلو زکا چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام د گاونډي دوم نه حقوق بیان کړ تنبیه العافلین کی سمرقندی رحمہ اللہ فرمایلی دی چې نبی علیہ السلام دوم نه حقوق د گاونډي بیان کړ صحابه وی چې منگ سرا یره فیدا شو چې میراث کې را سره شریک نه کی دویم حدیث مبارک کې نبی علیہ السلام فرمای د گاونډي دوم نه حق دی لکه سوم نه چې د مور حق دی د گاونډي په منگ منگ باندې ډیر زیات حق دی بل د صحابه طرز زندگی زمنګ استاد مخې ته دا اغوی ته منگ وګورو چې کله مهاجر او صحابه هجرت کو انصار څنګه امداد کو چې یو کور کې بغمو نو پټول کور کې پټول کلی کې به هر کور کې غمو او ټول صحابه چې داغه په درد او په غم او فکر کې به شریکو که یو کور کې به خوشحالي وا هغه ټول خلق به په خوشحالي کې شریکو د گاونډیانو منگ ډیر زیات خیال ساتو په منگ باندې ډیر زیات حقونه دي قاری صاحب دین ابھی رضو زمین دی معاشرے جکم نے دیکھ ڈیر زیاد تو غلط کارون شروع دی ڈیر زیاد نگیٹیو سوچ شروع دی داغی من اوال دیر بدلوائی دا پار دوی سو کچ داغا سوچون داغا فکرون ختم شی داغی دا پار لازمی خبر دا دا چھ انسان زان کی اسو کوالٹی فیدا کی جی اول نمبر دا چھ ہر انسان لپکار دی چھ دے صبر کی ہر قسم سخت راضی تکلیف راضی غم راضی افت راضی مصیبت راضی چھ دے صبر اختیار کی دویم نمبر داغ بہترین حل دا دے چہ ہر انسان کوشش کی کہ یو انسان کی سل بدئی دی پاغ سل و لخبرا کہ خوچی یو پک خ خصلت تینو اگر مخت کی اخل کو تبیا نہیں بل د مسلمان سر مین محبت پسڑ کی پیدائش دریم نمبر چې کم مشران دی پخپل و ماتخت و بانی نظر و سی چې څنګه یو سڑے ماس خوتن سم لیو د بچی غمی و سرا چې داس ټول ورس اغ صد خپل بچی غمی بچول آواز دان چې سړی ولې پیسې وګټي راوړي ولا بچے با چې کم دے سبا پوڈری جوړی گی سبا با پلار کی شوکی تکینی ولی چې بچے سنگ د پیسې محتاج دے د سره تربیت هم محتاج دے او بلدا چې دا غلط سوشل میډیا چې استعمالی گی غلط سائیڈ نو دا ډیر سائیڈ افیکٹ کوي په انسان باندې ډیر زیات غلط اثر کوي زمنگ کا شران اکثریت دا سیدھی اکثر پدے اخترون کی لشل روپئے پیدائشی لالشی بازار تزان لگڑے وڑے گانے فلمونا ڈرامے پل وقتم پہ ضائع کی داغے نہ چلز دہ کی پلارم وجنی داغے نہ چلز دہ کی مورم وجنی بیا بل مسلمان سے کم دے کرے وان تلاس ہم مور چی نو چدا کرو نہ کل سمشو او مینا محبت انسانانو کے پیدا شو نو ان شاء اللہ اللہ نہ امید دے چ اللہ جل شانہ بدا معاشرہ سم کی قاری صاحب بل پختون دار اج تاسو دی اسلام ته کل را لی دی فیلڈ ترا لی کم تاسو را علم حاصل کول دینه با چ کم دی دین مخ کی زندگی څنګه ویش دی اسلام ترا لی دی اسلام دا مزه څنګه دا زمون دی منوال تل گوای زمون الحمدللہ اسلامی معاشره دا او اولنی مدرسه دا مور غیک دا پاغي کی زیاتره ماشومان دا سشتا چې دا وو کالو دا تو کالو ف عمر کی غوی د خپل مور نه قرآن مجید په نازره باندې زده کړي دا سه ماشومان معاشره کیشتا ز خپل ځانی ویم ز چې کله ډیر زیات وړو کې ومه نو سوره یاسین ما د خپل مور نه د مور په غېږ کې زده کړو درې سلور کال پنځه کال شپږ کال کې داسې وخت کې چې سومنه به د مور سره د هغه ماشوم تړونی او ناسته پاستې ډیره زیاته نو په هغه ساعت کې او داسې الحمدلله ډیر ماشومان داسې دي بیا د هغې نه ربطه ربطه موږ مدرسې ته لاړو نو زموږ پلار د الله فکو بخي هغه بل بچیا د دنیا به یو کار نه کوي وګورې د سبق بالکل بداغی قزئی نراول زبستہ سکارون ہم کم خپل بم پسر اخلم سخت بم تیروم اتا سب سبق وائے اس الحمد للہ دغ سعت تچی منگ حفظ کو بیام بکے سلور پنجہ میں اشتے بکے تجوید کے تیرے کڑے بیا داغے نہ پس اللہ پاک علم تو ویستو اللہ پاک دس جمعات را کو دا انبیاء کرام و اغا وارثان ثنا سجور کو دا نبی علیہ السلام پر مصلی ادرولو نظ یو جوندے مثال صرف دی مسلمانانو تا پیش کوم جی چھ اس دا کا موبا خورا دا پدی ٹول دنیا بنے دا اللہ جل شانو عذاب دے پدی کہ ہر یو سڑے پیمان دے ہر یو سڑے تنگ دے ہر سڑے پخ پل زندگی پ بچو بانے پکور پ ہر سبانے سوچو فکر و غم اڑے دے یو واحد صرف دا علماء طلباء و طبقہ دا چھ اغوی نے تنگ دی شکر دے نہ اغوی بانے سے سخت اشتا نہ سا ٹینشن اشتا نہ سا بلا مسئلہ اشتا چھ سنگ دا عامیانو بچی دا سے دا علماء بچی می چھ سنگا دا عامیانو بچی پیسے غواڑی دا سے دا علماء بچی غواڑی چھ سنگا دا عامیانو ضروریات تی دا سے دا علماء ضروریات تم دی خو الحمدللہ دی پیل تا چھ ذرا غلیم زد اللہ پاک نا دیر زیاد شکر گزارم دیر زیاد شکر گزارم
پما بانے دے چم گاون دے دے ٹول مسلمان ڈیر زیات حقوق دی اللہ جل شانہ دی مال توفیق رائے کی زدہ حقون دے دوی ادا کم او زڑ ڈیر زیات خوشحال ہیں پدے بانے سکون پہ ڈیر دے ڈیر زیات چین او سکون دے ڈیر انتہائی قاری صاحب من خپل خپلونه راټولو اخر ول کې زمنګ نه مینوال ته سګوري مسافر مرګری کلیوال مرګری وطنوال مرګری دی له سپ پیغام ورکول غواړي پیغام دار چې شرط می الله پاکم خا د آباد او خوشاله لره الله جل شانه دې استاسو نصرت او استاسو امدادو کی او چې کم ملګری مسافر دی الله جل شانه دې پډا کو منګلو کور تراولی او ال ته چې کم سړی مسافری کی زما پیغام دادی چې یو سړی دې د فحاشی نزان ساتي یو سړی دې د نشی نزان ساتي یو سړی دې د جنگ جګړې نزان ساتي خپل سخت دې را مخې ته کوي خپل کور خپل لونه خويندې چې هغه مافریخي دې مور او فلار می پریهري او که زه دلته راغلم د څه مقصد د پار راغلم خو هغه مقصد په غلط انداز پورنی کی چې یاره زه پیسو ګټول لراغلم دلته به زه حرام هم نه ګورم حلال هم نه ګورم پیسې به ګټم نه چې په صحیح طریقه باندې وشي کم ملګری ان شاء الله را روان دي کلو ته الله جل شانه دې په خیر سره راولي او الله پاک دې موږ سره د اختر په خوشحالو کې شریک کی چرته چې می خاد آباد او بریالي اوسه ډیره مننه کوم قاری صاحب چې تاسو زموږ پروګرام ته هرکلی ویو مینوالو دا ویډیو چې کوم دی نور ملګرو سره هم شیر کړئ د دینه به داسې ډېرې مطلبي خبرې ځکه ټولې د مطلب خبرې دي دا خپرونه موږ راټولو دي ټولو مسلمانان چې کوم دی کې مخاد آباد بریالي اوسئ.